د آی جی پولیس جنرال اختر حیات خان صوابی ته د دورې په وخت د صوابی ضلع د پولیسو د تاسیساتو او د خلکو د ژوند او مال د حفاظت د یقیني کولو لپاره د کمانډ اینډ کنټرول روم او نوی جوړ شوي ابابیل سکواډ پرانیسته کړې ده. کمانډینګ افیسر خړ کمر د مداخل قبیلې له ملکانو او مشرانو سره جرګه کړې. کمانډینګ افیسر جرګې ته د لوړې منډۍ او کرومایټ کان کندنې په برخه کې د مرستې په پکاخیل کیمپ کې د میشتو کورنیو د ستونزو د حل د بشپړېدلو ډاډ ورکړې. ضلع کورم کې د امنیتي ځواکونو لخوا په راجوړ شوې جرګه کې د علیزیو تحصیل د بېلابېلو مکتبونو دینی عالمانو سیمه ایز مشرانو ملکي او نظامي استازو ګډون کړی. د راجګال درې د ټي ډي پیز خوندي او باعزت راستنېدلو پیل شوې او تر دې دمه له 300 څخه زیات کورنیو خپلو سیمو ته بیرته ستانه شوي.